صلي على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه وعلى آله كل عام وانك. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، نرسل بك ابنتنا وذريتنا الصالحين، اهدنا الصراط المستقيم، الصراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، امين. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه وعلى اله كل معلومات. اللهم علمنا ما يخطي في سيدنا وحضرتنا وعلى سيدنا Hacı Rafi Ula Semar Hazretleri Aleyhi Sallam Fatih Hazretleri Semar Kaynan Sekin Mutlulak Hazır Kuzak Ömer Seri Kuzak Berekatını İsmail Sekin Bismillahirrahmanirrahim Allahümme elhimna rüştüna ve izna misuri ve fesna ve zıfna fahman nebiyyina hamsi malakki mukarabin Rabbi şirahli sadri ve yisirli amri ve ahli ve ahli ve ahli sadri ve ahli qavli Subhanaka la ilma lana ila ma'alamta nahinaka antal alimun hakim Bismillahirrahmanirrahim Duvalı sama akidada عقيدة دوازدهم وإيمان عبارة از تصديق قلبي است بأمور كي از دين بطريق ضرورات وتواتر بثبوت بيوستا است إيمان عبارة تصديق قلبي سخدي كي سليب قلبا تصديق لري بأمور فهغ أمور باني كي از دين كي دين بطريق ضرورات وتواتر چې د ضرورت یعنی د بداهت او د تواتر په وسیله باندې ثابت شوي وي هغه امور باندې به سړی تصدیق قلبي لري و اقرار لسانی نیز به آن امور ضروري اقرار لسانی هم په هغه امورو سره ضروري دي همچو ایمان به وجود صانع و توحید او تعالی لکه ایمان په وجود د صانع تعالی د الله جل جلاله او ایمان پر توحید د صانع تعالی بنی و همچنین ایمان به حقیقت کتب و صحف منزله دا قسم ته ایمان پر حقیقت بنی د کتب او صحف منزله او هغه کتابونه او صحف چې نازل شوی دي دا ټول حق دي و ایمان به انبیاء کرام و ملائکه اعظام علیهم الصلاه و تسلیمات الی یوم القیامه او ایمان به اخرت پر اخرت باندې ایمان راول از حشر اجساد و خلود عذاب و ثواب در دوزخ و در بهشت و انشقاق سماوات و انتصار كواكب و اندكاك ارض و جبال و دكت الارض والجبال دكا چې دغه مځکه و غرونه به دا به ټوله ټوټه ټوټه کیږي دا به ټول ټکول کیږي د دوزخ و جنت و دا شه په دې ټولو باندې به سړی هم تصدیق کوي هم به اقرار په دې باندې کوي و همچنین ایمان به فرضیت صلوات خمس و تعیین رکعات تران دغه قسم ته د پنځو لمونځو په فرضیت باندې ایمان او تعیین د رکعتونو په هغو کې و په فرضیت زکات مال و صوم رمضان و حج بیت الحرام بر تقدیر استطاعت راه او دا قسم ته سړی د زکات و د روژې و د حج پر فرضیت باندې به هم سړی اقرار کوي او هم به ورته عقیده وي و همچنین ایمان به حرمت شرب خمر و قتل نفس بغیر حق و عقوق والدین و سرقه و زنا و اکل مال یتیم و اکل ربا و امثال اینها چې دغه ګناوی دي پر دغه ټولو ګناو باندې به دغه ایمان لري چې دا ګناوی حرام دي دغه ټول شان حرام دي که به تواتر به ثبوت پیوسته است و از ضروریات دینا چې د دغه شان و حرمت په متواتر ډول باندې ثابت شوی دي او دا د دین د ضروریاتو څخه دي د دغو شیانو پر حرمت باندې او د هغو شیانو پر وجوب باندې به دې تصدیق وي او اقرار وي نو دغه مسله وینې په عقایدو کې د ډېرو مهماتو څخه ده چې دغه اوله سره څه دا اختلاف راغلی دی چې ایمان څه ته وایي د ډیرو علماو په نسبت باندې ایمان یوازې تصدیق قلبي دی یوازې تصدیق چې سړی په زړه کې تصدیق درلودي او د خولې اقرار لا بعضې علماو نه دی شرط کړی ویلی خو زموږ د اهل سنت والجماعت او د امام صاحب مبارک د مذهب علماو هغه دغه دواړه شیان ضروري بللي دي
اقرار باللسان او تصديق بالقلب فجب سره اقرار کول او پزړه باندې تصديق ساتل او ډیری کسان چې هغه نو اهل حق توک چې کم دي او خوارج نور ډلې فکر دي هغه ایمان درې جزء دي ایمان تصديق قلبي دي اقرار باللسان دي او عمل صالح دي ایمان دا درې شامل دي عمل صالح دا هم جزء د ایمان بولي دا د بعضو کسانو رایه ده په بعضې احادیثو په بعضې ایتونو باندې دلایل وایي خو زموږ تاسو د ایمان صاحب مبارک مذهب دا دی چې عمل صالح جزء د ایمان نه دی یعنې که د سړي تصدیق قلبي وي او اقرار بلسان وي بس د ایمان کامل دی د ایمان پوره دی اعمال صالحه دا د ایمان جز نه دی بلکې دا د زائد شی دی خو دا ډېره مهمه مسله ده هغه مهموالی دا دی چې په نن زمانه کې د دغه شانو درک معلوم شو پخوا زمانه کې موږ ته درک نه معلومېدی موږ به دا فکر کاوه چې دا اختلافونه چې دي سطحي و ظاهري اختلافونه دي څه مهمه نه ده عمل یا د ایمان جز یا نه جز دا څه مهمه خبره نه ده موږ ته پخوا دا شی نه معلومېدی خو اوس دا معلومه شول په نن زمانه کې د دغه شي درک معلوم شو چې د ایمان صاحب مبارک مذهب څونه پر حکمت ولاړ دی څونه اندازه عمیق دي څونه اندازه د واقعي اجتهاد سره موافق دي او نو خلک څونه په دا مسله کې غلط شوي دي دا خوارج وو دا د نن زمانې غیر مقلدین وو دغه په دنیا کې چې دا قتلونه قتل قتال کوي دا په ملکونو کې چې جنګونه پیښوي دا ټول د دغه مسلې فرع هغه کسان چې عمل صالح د ایمان جز بولي او ایمان مرکب د درو شانس بولي هغه خلک چې دي هغه د دنیا پر مسلمانانو باندې د مسلمان حکم نشي کولای چې ته یو فرض که یو پاچا ورته پیش کې شو پلانکې پاچا هغه مسلمان کوم دي چې مسلمان دي په موږ لیدل دي د څه په داسې عکسونه را پیښ کړي دغه یو کې دا د شراب پرې دا دي په دې ښودو سره ناستې وو دا دي نو هغه د کبایر ګناوې را پیښ کړي دغه ثبوتونه را پیښ کړي او وای وای دغه دا ته څنګه مسلمان بول نو دی په دغه صورت کې دغه پاچا سره قتل دغه پاچا قتل هم جایز بولي دغه پاچا سره جنګېدل هم جایز بولي داغه حکومت سره جنگیدل هم جایز بولی خپل ځانونو ته شهیدان وای هغه ته بیا هغه نور شد اصلي مسله په دغه ځای کې اوس پر ځکه په د اسلامي مملکتو کې مملکت دی دغه اکثره دا د عربو د خوا خلک یا دغه عرب مجاهدین هغه خو اکثره د دغه سلفیانو د دغه وهابیه او د دغه غیر مقلدینو په عقیده باندې هغه د دغه اسلامي ملک و پوج ته مرتد پوج وای ولې مرتد پوج وای وای دا چې دی مرتد دی په دې خاطر چې پلانکي وخت کې د کفارو سره مرسته وکړي یعنې د کفارو سره په مرسته کولو باندې دی مرتد شول د دې ایمان د مابین ولاړ او دا چې مرتد حکم باندې کې څه دفاره دا دفاره چې جنګ سره جایز کی دا دا دفاره چې جنګ سره وکی دا دا دفاره چې هلته قتل قتال شروع کی دا دا دفاره چې هلته خشتخون شروع دا دا حال دا زموږ اکثر افغانان هم داسې دي بعضې افغانان هغه هم داسې دي چې مطلب اصلي مسلې ته نه دي متوجه اوس دوی هم ورسره تایید دي بعضی افغان خدا مسله ډیره باریکه مسله زموږ تاسو د حضرت امام صاحب مرک مذهب په اول سر کې خبر را خلاصه چې عمل جز د ایمان نه دی
کده د عمل هر څونه خراب دی ګناي کوي را باندې اخته یي هر څه باندې خود د غیر مؤمن نسوته وي چې یو سړی زر دانې قتلونه کړي او ټول عمر یې په شرابو کې تیر کړي ټول عمر یې په زنا کې تیر کړي ټول عمر یې په معصیاتو کې تیر کړي کافر نه بلل کېږي تر هغه ساعته پورې چې یو ګناه حلاله ونه بوځي چې حرامه بلل دا هغه حرامه بلل چې قتل حرام دی او شراب حرام دی او زنا حرام ده چې د دغه شان پر حرمت باندې خبره کول نو دی موږ غیر مؤمن نه شو بللی مؤمن دي او که سړی هیڅ قتل نه یې کړی هیڅ ګناه نه کړی هیڅ یې نه کړی او یو ګناه ته حلال وایي یا حلال ته حرام وایي یا حرام ته حلال وایي هغه سړی کافر کېږي ځکه د ده تصدیق قلبي ولاړ او اقرار بلسان یې ولاړ نو دا مسله د مهماتو مسله ده. د تاسو کتابو کې فکر کړی ده کوم کتاب کې ته لیکل شوي دي هغه زموږ کتابو کې مدرسې کتابو کې لیکل شوي دي چې عدم تقلید په دنیا کې د بې امنیتۍ سرچینه ده او علاج یې د حنفي مذهب اتباع کول دي. په ټوله دنیا کې که مسلمانان اسلامي ملکونه پر حنفي مذهب باندې ټینګار وکړي او حنفي مذهب په واقعي معنا رامابینته کړي په ټوله دنیا کې به امنیت وي ولې هیڅوک د ګناه په وجه باندې نه وځي او څوک چې کافر وي هغه نه کافر کافران سره خو جهاد کوي دغه بې ځایه د مسلمانانو مابین کې پشتخون مسلمانانو مابین کې جنګونه دا ټول د دغه ځای څخه پیښ شوي چې غیر مقلدین او دغه شی مشترک شو دا پلانکه وژنم ولې ولې دونه جرمونه کړی دي داسې کړی دي داسې کړی داسې کړی داسې کافر په څنګ کې ولاړ دي داسې کافر تور غل دي ودا دي ودا دي ودا دا ګناوی راته وشي او په دغه جرمونه باندې وای دی کافر دي هاي چې کافر دي نو وژلې راوای اوس حنفي مذهب څه وای حنفي مذهب وای په اعمال باندې څوک نه کافر کیږي که هر څونه خطرناک عمل وکړي سړی نه کافر کیږي بلکې د دوی فاسق جوړیږي مسلمان دی فاسق اوس نو چې مسلمان دی مسلمان سره د مسلمان معامله پکار دی که کافر شي مرتد شي خو وژل کیږي او که دی مسلمان دی مسلمان سره د مسلمان معامله کوي د مسلمان معامله دا هغه ده چې هر ګناه ته په شریعت کې احکام شته هر ګناه خپل حکم دی د هغه ګناه مطابق عرب تر بو سره کوي که بعضی ګناه وي لکه قتل ولکه بعضی نور ګناه وي هغه موجب ته قصاص دی هغه دې شری قاضي فیصله وکړي هغه دې قصاص او که اوس موجب د قصاص او د قتل نه وي موجب د نور سزا وي هغه خپله سزا به وکړي خیر خیر دی په ټول دنیا کې اوس امنیت دی نو دا په دنیا کې ډېره یو عمومي سرچینه ده اپتونو یا سرچینه ده امنیت او د بې امنیتۍ دغه مسله ده چې ایمان څو شیان اقرار او تصدیق دی امام صاحب مبارک وایي زموږ مختص مذهب وایي او نور غیر مقلد دی هغه څه دي هغه خوارج دي هغه اکثره خوارج دي خوارج دا خو فکر دا دی چې اعمال دا جز د ایمان اوس که تاسو په دا بعضي کتابونو کې راغلي دي خو موږ تاسو لیدل دي زموږ تاسو په کتابونو کې راغلي دي چې دا اعمال دی سبب د کوپر ګرځول دي لکه پلانکې سره کې پلانکې خبره وکړه په دې کافر کیش الفاظ د کوپر په دا کتابونو کې راغلي نو لفظ د کوپر خو مې و عمل دی. نو وایي ته سبب د کوپر بودی یا بعضي اعمال هغه دي سبب د کوپر بدلې دي لکه چې سړی راشي د یو چا د یو طالب یا د یو عالم د یو طالب او د یو ملا سربیره کشي یعنی هغه کښته ناستې دی الله دل ورکشي دي په قصد توهین د علم نو وایي دا چې دی دا سړی کافر شو دا خو یو عمل دی په اعمال باندې د سړی کافر خدا بیرته چې هلته سړی تحقیق وکړي وکړي په حنفي مذهب کې چې سړی ښه مکمل تحقیق وکړي وکړي نو سړی ته دا ممنوعي چې دغسې نه ده دغه الفاظ او دا د اعمال دا قرائن دا لږ پر کوپر باندې یعنی دا چې الفاظ د کوپر دي د دې نه معنی چې په دغه الفاظ ویلو سره مطلق بسلی کافر کیږي
یعنی دا الفاظ علامات د وجود د کفر دی د فضل کی چې د فضل کی یو څه اندازه د تصدیق کمی استه یو څه اندازه د اقرار به لسان کمی استه دا اغ علائم دا لدی پر وجود بیرته دغه حنفی مذهب وای وای دغه سړی چې دغه لفظ د کفر دی کله راووتی هیڅ وخت حنفی مذهب نه ویلي چې فوراً دې د ده څه ښځه ولاړه شي د ده ښځه بله د ده څه جلا شو هیڅ وخت دا نه وایي که څه هم وایي چې وایي دا لفظ د کفر دی مګر هغه احکام د کفر نه پرجاري ولي ولي خو فتوا د کفر نه ورکول کېږي تر هغه ساعته پورې چې هغه قرائن و اصلي ځای ته ونه رسېږي تر څو چې اصلي د ده د تصدیق و د اقرار معلومات ونه شي او فارس دا خو عدد عقائد ورده مسله ده اوس دلته د دغه عقیدې فرع ده دا پسې عقیده راځي دا دیارلسم عقیده ده دا د دغه عقیدې فرع ده هغه دا ده چې و مؤمن به ارتکاب کبیره از ایمان نه میبرایت و به کفر نه میدرایت مؤمن که ارتکاب د کبیره وکړي کبیره ګناه وکړي په دې سره دی د ایمان نه راوځي او په کفر کې نه داخلیږي استحلال کبیره کفر است که څوک کبیره ګناه حلال وبولي کفر دی او عمل و ارتکاب کبیره فسق دی او که څوک عمل او ارتکاب د کبیره کې هغه فسق دی از ایمان نه میبرایت و په کفر نه میدرایت و استحلال کبیره کفر است و عمل و ارتکاب کبیره فسق دی بس دغه هغه پرعه شو انو د فاسق سره خو جهاد نه کیږي فاسق سره خو جنګ نه کیږي د فاسق وژل خو نه کیږي تر څو چې شریعت حکم نه کوي و خود را مؤمنی بر حق باید دانسته خپل ځان به سړی مؤمنی بر حق بولي یعنی به ثبوت و به تحقق ایمان خود اعتراف باید نمود سړی باید خپل د ایمان په تحقق باندې په موجودیت باندې اقرار وکړي سړی باید دا ووایي چې زه واقعي مؤمن یم او خپل ایمان به ثابت کړي و کلمه استثناء یعنی کلمه انشاء الله را با ایمان نه باید مقرون ساخته سړی هیڅ وخت داسې نه وایي چې انا مؤمن ان شاء الله زه مؤمن ان شاء الله ان شاء الله بنوص ان شاء الله ويل دا بني چې انا مؤمن ان شاء الله بس بنو ودي ان شاء الله انفو كلمه ده شرط او كلمه شرطيه وازمور تاسو سره خبر کړی زه راځم چې اني شرطيه تشکیکیه را برو داخل کړم نو دا خو شرطيه تشکیکیه دي دا خو تشکیک وکړي نو تشکیک په خپل ایمان کې نه لري لکه انبیاء علیهم السلام نه وایي اعلان کوي وانا اول المؤمنين زه اول د مؤمنانو یم خلاص نو خپل پر ایمان باندې به د سړي عقیده او باور موجود وي چې زه واقعي مؤمن یم خلاص نو کلمه د استثناء وسره د ایمان سره نه ملګری کی یعنی کلمه ان شاء الله را با ایمان نه باید مقرول ساخت دا به د ایمان سره نه ملګری کی چې مون بیا شک است چې دا خبرتیا د شک تو ورکی این تشکیک یا پر داخل سو او به ثبوت ایمان صورت منافات تر او دا د ایمان د ثبوت سره صورت منافات لري یعنی ظاهران دا د جسر منافات لري د ایمان سره ایمان خو تصدیق دی تصدیق خو هغه حقیقت یو شی حق بلل دی دا هغه سره شک یو ځای کیږي او که څوک وایي چې وادم ان شاء الله خو زه په دې خاطر چې زه مؤمن یم ان شاء الله یعنی خاتمه به مې ان شاء الله پر ایمان باندې دا خو زه د خاتمې لپاره وایم اوس په الحال خود زه مؤمن یم اما خاتمه به مې ان شاء الله پر ایمان باندې دا خو زه د خاتمې په خاطر باندې وایم دا ان شاء الله تعالی د خاتمه په خاطر دی وای هر چن استثناء راجه به خاتمه دارن کی مبهم است که څه استثناء دی و خاتمه ته راجه کی چاغه مبهم ده نه معلومه ده اما از اشتباه ثبوت حالی هم خالی نیست نو دا چې این رالی این تشکیکیه هغه امکان دی است چې هغه ظاهری او اوسنی حالت هغه اشتباه د ثبوت حالی دا څه خالی نه دی پس احتیاط تر ترک صورت شک و اشتباه است نو احتیاط خدا کی دی چې صورت ته شک و اشتباه دا پرېږد او خو دې نامه ترک ته شک و اشتباه
او وافضلیتی حضرات خلفای اربعه به ترتیب خلافت ایشان است. څلور خلیفګان مبارکات مقصد صلی الله علیه و سلم صلی الله علیه و سلم دغه ترتیب باندې چې څنګه د دې د خلافت ترتیب چې اول ابو بکر صدیق صاحب خلیفہ او امیر المؤمنین نبی حضرت عمر صلی الله علیه و سلم عثمان صلی الله علیه و سلم پر دغه ترتیب باندې بد دی د افضلیت ترتیب هم دی، یعنی ابو بکر صاحب تر ټولو په افضل دی ورسره بیا عمر صاحب افضل دی ورسره عثمان صاحب افضل دی ورسره علی صاحب. چې اجماع اهل حق است که افضل بشر بعد پیغمبران صلوات الله تعالی و تسلیمات سبحانه علیه مجمعین حضرت صدیق رضی الله تعالی عنه، زموږ د اهل حق علما و اجماع پر دې باندې چې افضل بشر د ټولو څخه بهتر انسانان د ټولو څخه بهتر انسان حضرت صدیق رضی الله تعالی عنه، بعد از آن حضرت فاروق رضی الله تعالی عنه، بیا نو دی مبارک دی. وجه افضلیت آن چې این فقیر فهمیده است نه کثرت فضائل و مناقب است، بلکه اسبقیت ایمان است و اقدمیت انفاق اموال و اولیت بذل نفس از برای تأیید دین و ترویج ملت متین. دلته دا بیا مهمه خبره ده، دا ولی افضل دی، ولی ابوبکر صدیق صاحب مرګ د حضرت عمر صاحب څخه افضل دی، ولی حضرت عمر صاحب د عثمان صاحب څخه افضل دی، ولی بیا دې در نور صحابه او افضل وای د دې وجه دا نه ده. زما په ذهن کې چې راغلی دي دا خپل ځان شي وای، زما فقیر په ذهن کې چې راغلی دي ما چې په موجه د هغه وجه دا نه ده. کثرت د فضائلو د مناقبو نه دی چې د دې فضیلتونو منقبتونه ډېر ذکر شوي دي، دا وجه نه ده. په دې کې ګوره د روافظو شیګانو باندې رد وکړي، د ده اصلي کار د هغو سره هم دی. شیګاخو حضرت علی صاحب مبارک د ټولو څخه افضل بود، ولی په دې خاطر چې د هغو مناقب ډېر زیات دي، د اهل بیتو مناقب زیات دي، د اهل بیتو شرف ډېر زیات دي. حضرت امام حسن صاحب مبارک، امام حسین صاحب مبارک ته شیګان ډېر غټ فضیلت ورکوي، تر ډېرو صحابو فضیلت ورکوي، او حضرت علی صاحب تر ټولو افضل بود. دا په دې خاطر چې اهل بیت او د اهل بیت شرافت ډېر زیات دي، دا و فضیلت ډېر زیات دي. نو د اول سره څه دا خبره واړه وایي، دا چې زما په ذهن کې راغلي دي ما په موجه ده هغه دا ده چې د دې د افضلیت د دې په وجه باندې نه دی چې د دې په فضایلو مناقب ډېر دي، بلکې اسبقیت ایمان است. د دې وجه دا ده چې د دې د ایمان اسبقیت دی. ابو بکر صدیق صاحب مرګ د ټولو څخه اول ایمان راوړی دی، په ایمان کې تر ټولو اسباب. حضرت علي صاحب مبارک خو بیخي کوچنی و، دلس کال و چې ایمان راو، نو اسبقیت خو حضرت بکر صدیق صاحب مبارک در حاصل دی. او اقدمیت انفاق اموال، او بل دا چې د ټولو څخه مخکې مخکې دی خپل مالونه نفق کړي دي، تر ټولو اوله صدقه او نفقه د اسلام په متعلق او د اسلام د تقویه د فارغ ابو بکر صدیق صاحب مبارک کړي دي. و اولیه کې بذل نفس از برای تأیید دین، او اول دواره چې دی خپل ځان قربان کړي دي، قربانی د ځان یې ورکړ د پاره د تأیید دین، او ترویج ملت متین، او د دغه محکمه ملت د ترویج لپاره چې قربانی ورکړ د اول دواره ده کړي دي. چې سابق گویا در امر دین استاد لاحق است، دا سبقت نو ولی معتبر دی، دا په دې خاطر معتبر دی ولی چې دی سابق شو، نو چې دی سابق شو د وار د وار انفاق د اموال وکي او بذل د انفسو وکي، یعنی ځان هم قربان کی مال هم قربان کی، نو دی د هغه ورستنی خلکو لپاره استاد، عملی استاد، مربی شو، تربیه کوونکی شو. او رسته صحابه او بل صحابي چې وده ته کتلي دي چې دې سړي خدا دي د ځان قرباني وکړل، بس هغه مره مختصو د ځان قرباني وکړل. هغه صحابي چې ولي دي چې دادي ابو بکر صدیق صاحب دادي د ما قرباني وکړي، هغه هم لاړي د کور څخه یې مال راوړي، هغه هم د ما قرباني وکړي. نو د مال د قرباني او د نفس د قرباني د پاره دی عملي استاد شو، او چې عملي استاد شو نو دی په دې کار کې استاد شو د لاحق د اورسته د پاره. او ولاحق هر چی می یابد از خان دولت سابق می یابد، او لاحقین شاگردان چې هر څه پیدا کی اخو د هغه نعمتونو څه چې سابقینو پیدا کړی دي، چې استادانو پیدا کړی دي، د هغه د نعمتونو څخه ترلاسه.
هغه ته چې کوم فضیلت او انعام ورکول شوی دی خو شاګرد ته چې بیا هغه رسیږي د هغه په برکت رسیږي. او مجموع انس هر سی صفات کامله منحصر در حضرت صدیق است او د درې سره کامل صفاتونه په حضرت صدیق سره مبارک منحصر چې بزل د نفس بزل د مال او اقدمیت د ایمان اولیت د ایمان د درې سره په بک صدیق سره مبارک با اسبقیت ایمان کسی که انفاق مال و بذل نفس خود را جمع کرده است اوست هغه څوک چې ایمانی هم اسبق او انفاق د مال او مصرفول د نفس هم کوسره ځای کړی دی هغه دی رضی الله تعالی و این دولت غیر اورا درین امت میسر نشده است بل چاته په دې امت کې دغه دولت نه دی نصیب شوی په نارې نه وږي په غټانو کې په زنانو کې نصیب شو په زنانو کې حضرت خدیجې رضی الله تعالی عنها ته نصیب شو چې هغې خپل مال هم مصرف کړي او ایمان یې هم د ټولو ښځو صدرمخه اول د واره ایمان هغې راوړی دی په ښځو کې اول هغې ته دا شی نصیب شوی دی او په نو ځکه د اکثر وخت د علماو در مابین دا اختلاف وي اکثر علما داسې وایي چې خدیجه رضی الله عنها افضله ده تر بی بی عایشه رضی الله تعالی عنها او تر حتی در حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها تر هغوی افضل بود. علما دي کې څه اختلاف لري، بعضي کسان عایشه رضی الله عنها افضل بولي، بعضي فاطمه رضی الله عنها افضل. د دې درو مابین کې اختلاف دی، د علماو مابین کې اختلاف دی چې په دې درو کې کومه یوه افضله ده. خو نو ډېر علما خدیجه رضی الله عنها ځکه افضل بولي چې دا هم اسبق ده او هم انفاق د مالک او بزل د نفس خو په هغه وخت کې ونه ځکه جهاد ونه او ساده قرباني ورکول خو هغه د نکاح کړی د حضرت نبی صلی الله علیه وسلم ځان یې قربان کړی دی ته. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مبارك صلى الله عليه وسلم فرمایو هو فرمایل په مرضه الذي مات فيه فاغ مرض کی شپه کې وفاتو ول انه ليس من الناس احد امن علي في نفسه وماله من ابي بكر بن ابي قحافه چې په انسانانو کې هیڅ څوک دون دادا سنسته چې پر ما باندې ډیر زیات احسان کړی وي د نفس او د مال په برکت ابي بكر بن ابي قحافه دد صاحب. ولو كنت متخذا من الناس خليلا لاتخذت ابا بكر خليلا كثير ما في انسانان كزان لپاره یو خاص ملګری او دوست یو خاص اندیوال چې هغه خلیل وي د انسان خلیل کما د ځان لپاره په انسانان کې جوړولې ما به ابا بکر سره خپل خلیل جوړ کړی وای. ولكن اخوه الاسلام افضل اخوه الاسلام دي بهتر دي دی په اسلام کې زما ورور دی او زما اسلامي ورور دی. سدوا عني كل خوخه في هذا المسجد غير خوخه ابي بكر ټول کلکنان او دربچې زما څخه بندي کې پېږم خو مسجد چې مبارک ده د بعضو بعضو کورو او د بعضو بعضو خونو څخه دربچې ورته اخلاص نو دو ټول دربچې د مسجد څخه بندي کې یو د ابو بکر صاحب دربچې د اخلاصي. وقال عليه وعلى آله الصلاة والسلام إن الله بعثني إليكم فقلتم كذبت وقال أبو بكر صدقت. ده مبارك صلى الله عليه وسلم ركوا الزج قد اطلع رواسته ولم طول خلق رتويل چه كذبت نير أسر من الله أبو بكر صدق صلى الله عليه وسلم أقول صدقت. وواساني بنفسه وماله أو ده زما سر دير إحسانون كليدي زما سر دير نزدوالي كليدي پا نفس و پا مال سر فهل انتم تاركون لي صاحبي ايا ما تدخل بس صاحب را پرردي زما هو ده ما بيكي خبر ما كوي ده خبر ما كوي. قال عليه وعلى آله صلى الله عليه وسلم لو كان بعدي نبي لكان عمر بن الخطاب لكان عمر بن الخطاب که زما وروسته نبي وایي نو هغه به حضرت عمر صلی الله نو دا هغه د دوی په فضائل دي دا د هغه د دوی د اقدمیت وجوهات دي دا هغه شواهد دي پر دې باندې چې دوی دغه نه اندازه قرباني ورکړ او اسبقیت او اقدمیت لري. او حضرت امیر رضی الله تعالی عنه فرمودا چې ابو بکر او عمر هر دو افضل دي اینو متن دوم ورک خودم ویلی چې بکر عمر صاحب د ټول افضل دی جوړ کسی کې مرا پریشان فضل جهاد مفتری است و اورا تازه زنم
چنانچه مختری رازنن هر څوک چې ماته پر دې باندې فضیلت ورکوي ما د دې څه بهتر بوی هغه د ځانه درواغ وایي ابتراع کوي هغه ته زه په چلاق وم داسې به په چلاق وم لکه څوک چې درواغجن په چلاق وایي دا بیا ګوره که ته وایې د درواغجن چلاق څوک هغه په قاضي پورې اړه لري تعین یې په قاضي پورې اړه لري دې ته تعذیر وایي یو حد دی یو تعذیر دی د حد اندازه په شریعت کې معلومه ده او د تعذیر اندازه نه ده معلومه دغه معلومه ده د تعذیر اندازه چې در حد به کم وي بس یعنی چلاق یې چې څوک وایي در نه دېرش چلاق یې ولا څوک نسي ویله ولې څلوېښتمه چې دواړو بیا حد ځین جوړېږي در حد به کم وي نو نو د تعذیر اندازه یو څوک په دوه چلاق یې باندې سړی کېږي بل په لس چلاق سړی کېږي دا اندازه یې په قاضي پورې اړه لري نو دا تعذیر زه به دې تعذیرن وایم لکه هغه مفتري چې سړی تعذیرن وایي اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وبارك وسلم وصل عليه وعلى اله وصحبه وسلم